د سردار محمد داوود خان د دا ژوند ورستی څلریش ساتونه د دا داوود جنبش لیکنه د افغانستان په تاریخ کې د کڑک کې شیبه لګیندی خو داویایو مو کلونه د پای بحران نه د اسمهالي تاریخ تر ټولو بوګنوون کې بیلګه بلل کیږي په تیرو څکم څلويختو کلونو کې هغه عوامل په پراخ ډول سيړل شو چې د افغانستان لومړنۍ جمهوریت تر لند ژوندانه ورستو ونډاوه د مشانو رافلات د کینلاس غوندونو بې کنټرول ازادي د دفاع وزارت په مشرتابکه مرګونی کمزوري او د کاری استخبارات نشټواله د دغه لړ څو بیلګې جوړوي بی. خپل ټول بهیر کې د ولسمشر محمد داوود ازای چیرته دی هغه مهال چې مرګي په څو قدمه کې وو څې اساسي د ولود ایا د ځان او خپل نظام د ژغورنې ټول لاره پرې تړل شووي او ویا خپل ټول امکانات وکارول پدې لکنه کې حادثه شوې چې تر څلو وختو کلونو وروسته یو ځل بیا د سردار محمد داوود خان د دا ژوندانه ورسته شیبي وټیړل شي. د دې موخه لپاره حادثه شوې چې د هغه د کورنۍ لپاټ غړو، نګدي ملګرو، د کابینې لغړو، د جمهورری ګارد له افسرانو، د کور له کارکونکو او د غ راز له یو شمېر کو د تای افسرانو مشران سره مرکی وشي او دا انزورې زل کنه پرې چمتو شي. دا لیکنه د کرونولوژیکو یادښتونو بړل لري چې د 1350 کال د سور لومنه د اتميتر سفاره پوري د شوخ او څلریش ساعتلو د بي خو يونډيز جوړوي هرو کسانو ته چې خبري ورسره شي بي لشکا ګرانه و چې دومره قانون او روسته هر شي په دقیق ډول را پزړه کړي خو بیا هم هڅه شوی چې لیکل شي انزور ل اصلي حالت سره ترډیر لیک دیوي روستي صحنه د تصور وم د سهار و بجي ولسمشر د کور په دویم پوره کې لغپل کوټې لاندې راغی او سالون ته نه ووت د 4 راتک تستر په لار ده درې ساعت کیږي چې لوهو بچ شو و ده د سهار و بچ او لست دقیقه امانلی سي تم خمخ د ولسمشر د کور په ورکی یو حکومتي موټر په بيړه را تا او شو و ودري یو څلوي خلک سندای تری را کوت شو او ورته ورغه د سهار و بچ او 15 لست دقیقه څاتل کوم بل مو پیژند او ترلک زن روس ته د نن اور پرې خو د د کورنیو چار وزیر عبد القدیر دی ولسمشر او وزیر دواړه یو میستکی ناستل وزیر غګیږي ولسمشر وغو اني ولاده اصلي خبره د خلک دیموکراتیک ګوند د مشال دیول دی 14 و نه په کابل کې د حکومت خلاف ستره مظاهره کړې و غونډه وګدا نه ده د سحر او بچي او دیرش تختی وزیر د ننډ راپور تر اورولو ورسته په بيډه و او د خپل موټر پر مور و علاړ د سهار 8 بجو پینځل لسته کې پولیس مشر د چایو غښتنه وکړه چې وچه ډوډۍ لکوچ او مربا وروړل شول سبناری وکړ او کارته د تلو چمتواله کوي د سهار 9 بجې او لسته کې پولیس مشر ان نن ابي تريشي ابستي او مشنه باكسي پلاس کده دarg لورته دکورله کوچني دروازه وو او دګارد قمندان او ياوري هرکلې وکړ خبره ونکړي او موټر ته ووخوت هوا نن سړه ده اولس مشرد ورستي او مشر ورځو پر خلاف د کار زیت پله نه ولاړ خاي بيړه درلوده او غختلي ترګل خانه ماڼي شاو خا یو کیلومتر لار اجر وغل شي د سکول اسبشر د کور په دویم پوړ کې لغپلې کوټې لاندې راغې او سالون تنه نه ووت د 4 راتک تسترګ په لار ده درې ساعت کیږي چې لوهوب ځک شوې ده د سهار ووبچي او 10 دقیقې امان له سي ته مخامخ د ولسمشر د کور په ور کې یو حکومتي موټر په بیړه راتا او شو وودري یو څلورکلن سړی ترې راکوت شو او ورته ورغې د سهار ووبچي او 15 دقیقې سحتونکو مېلمو پیژاند او ترلک زنه روستي دنه نور پرې خو د کورنۍ او چار وزیر عبد القدیر دی ولسمشر او وزیر دواړه یو میستکیناستل وزیر غګیګیه ولسمشر وغږ ان ولاده اصلي خبره د خلک دیموکراتیک غوند د مشران نیول دی چې تیرې وونه په کابل کې د حکومت خلاف ستره مظاهره کړې و غونډه اوګده نه ده د سهار و بجی او دیرش دقیقه وزیر د لنډ راپور تر اورول او ورسته په بیړه و او د خپل موټر پر لور ولاړ د سهار 8 بجو پینزل لستققي ولسمشر د چای وغوښتنه وکړه څه وچه ډوډۍ لکوچ او مرابا وروړل شول سبناری وکړ او کارته د تلو چمتواله کوي د سهار 9 بجې او لستققي ولسمشر ان نن ابي دريشي اوستي او امشنه باکس پلاس کده د ارغ لورته د کورله کوچنی دروازه وو او د ګارد قماندان او یاوري هرکلی وکړ خبره ونکړي او موټر ته ووخو د هوا نن سړه ده او لس مشرد ورستي او ورځو پر خلاف د کار زیت پله نه ولاړ خای بيړه درلوده او خپل ترګلخانه ماړی شاوخه یو کیلومتر لار اجر وغلشي د سحر نه بجی او 13 دقیقې ولسم شر د ماړې په لومړی پوړ کې د کابینې د غونډو تالار ته نه و او پر خپل څوکي کې نه ست وزیران لامخ کې د میستر شا ټول شي ودی خودو وزیران نه دی راغلي د فایدهمی وزیر غوسودین فائق په تیاټه تللې او د دفاع وزیر ډګر جنرال غلام حیدر رسولي په پوځي قطعاتو کې د خاډې او په سنبالولو بوخده میلا د خلقی او پرشمي مشانو د نیولو په بیان جوړه شویده د کابینې غونډې معمولا پر سیشن بو جوړیږي خوړ مورز ټول مسائل ونه سیړل شول او د پنځمې مورز ته چی نن د وزندول شول اصلي موضوع د کار او کارګر قانون د چی خبرې پرې کیږي لومړی د کورنۍ او چار وزیر عبد القدیر ته ووار ورکړل شو چې د حکومتۍ ضد مظاهیرو په تړاو د نیول شو کسانو خلقی او پرچمي مشانو د نیونې او په خارکی دمنتی حالت 파ړه معلومات ورکړي هغه وویل چې ډېرې تورن نیول شي وي د کابل ولایت په یو خونه کې ساتل کیږي د سهار لس بجه د کار او کارګر پر نوې قانون باس پیل شو خبره پر دې د چې کارګر په کوم شرایطو کې د حساب حق لري وزیران خپل نظرونه وایي د سهار لس پجی او دیرش دقیقه د دود خلاف د دود خلاف د جمهور ری ګارد قومندان جگړن صاحب جان په بيړه غونډه تننه وود او د ولسمشر په غوګ یو څو ویل جگړن بیرته وود غونډه اعدامه لري ورسته سرګند شوشي ولسمشر ته ل ترخیپلنه د څو ټانګونو د راوتلو خبر ورکړ شو او د سمشر لارخونه کړي وچی معلومات دی وشي چې ټانګونه چا راغخته دي زکه چې د پخپل د غسی امر نه دی کړی سهار لاس بجو پینز چلوي خ دقیقې بیا هم د معمول خلاف د ګاډ دوا نور افسران په بیړه د ولسمشر خوا ته ورغلل او یو څه ورته ویل ورستغکار ور شو چې افسران ولسمشر ته خبر ورکړي او چې ټانګونه بیل دې چې لارخونو ته جواب وایي په بیړه د خار لورته پر مخزي ولسمشر لزایه پورته شو د ماړې په دویم پور کې خپل دفتر ته ووخوت د کابینې غونډه د ولسمشر په انتظار و ځندېده د سهار 8:15 د څلوي وخت دقیقې دوه ټنګونه دراډیو افغانانستان مخه تر رسیدلی اواز کړو د خبرونو ولکا ترګوتو کړي ده لګرسته د خلکو پرچم نیول شي مشان په زغرګاډو کې راډیو ته راغلل او د نن ودانې تننن وتل د غرمې 2:12 وزیرانو هرکته نګديده چاودني او د لون غږ واوريده د وندکه چې مشي وسته بهرنیو چارو وزارت امرستیا له د وزیرانو شورا منشي وحید عبد الله کوي اندیخني سیوري غړولې ده وحید عبد الله وزیران له حالاتو خبر کړه چې ل ترخیپلنه شو ټنګونه په خپل سر راوتلي او خارتا را رسیدلې دي د ګرمي 12 بجې او 15 دقیقې د راډیو رئیس ارکت ټلیفون وکړ او د لارخونه غختنه وکړه چې څه وکړي ورته ورل چې په یکا توګه درادیو پر خبرونکو د زګاو برېښنا پرې کړی د غرمې 12 بږي او ډېر شتېقي ولسمشر غونډه تراستون نشو د وزیرانو غونډه په خپل سر وزندېده د کابینې غړي په دهلیزو او خونو کې ډلې ډلې شول او پردی چې چرواندي ورو ورو خپل منځي خبرې پیل کړې د ماسپخین 1 و بجې وزیران ته د ډوډۍ دراړلو وخت و هیڅ څوک د ډوډۍ په فکر کینې دي او خواړه هم نشته حالات شیبه په شیبه کړه کیچن کیږي د تخاک لپاره هم څه نشته د ارک په خوا کې سخت ډزې روانې دي د ګارد افسران او سرتیر پر برېت کوونکو متقابل گزارو نه کوي د برېت کوونکو څو ټانګونه وسول او ځینې کسانې ژوندې ونیول شول او د نننه ارک ته یوړل شول د مصبخین یو بجا او لست دقیقې د برتکون کو یو مشر او د سرخي پله د څلورمه زغرواله لیوا کندک مشر اسلم وطن جار په بډه خپل ټنګ لرګنا رادیو ته په څټ کوي او خپل مشانو ته د حالاتو د ویجاړې خبر ورکوي هغه وای ګارد زمخت څو ټنګونه وشتل ملګری مو وشلشل او کالو تک هم د دا داود خان په پلاوی راوالو زینو بیا ورته درېدل ناشونې دي د ماسپخین یو بجا دېرش دقیقې دا وتخان غختنه کوي چې د هغه د کورنۍ ټول غړي د زامنو لړو لمسیانو او د د ورور محمد نعیم د کورنۍ د غړو په ګډون ګلخانه ته راوستل شي د ماسپښین 2 بجې ولسمشر هڅه کوي چې د کابل لنورو قتاعاتو نمرسته وغوړي د دفتر ټلیفون هم پر له پیسي زنګونه وهي ولسمشر په خپل هغوی ته ځواب ووي او لارښوونه ورکوي د ماسپښین 3 بجې په پختولستان وډه کې د مخابراتو مرکز له ارکسره غیګي او په شاوخوا کې د سختو دزو خبر ورکوي خبر اله روان دي چې برېدکون کې د مخابراتو د مرکز دروازه الو زوي او د ننورزي له ارکسره د مخابراتو مرکز رابطه پرې کېږي د ماصپخین 3 بچي او لست دقیقې شل اصغر گاڑی په یو کطار در اډیو پرخوا ورزي پر اډیو کې ځې پرځې شو کودتای افسران ته پته لګیږي چې دا د دا دا داود خان طلویاندی لدی عمل چې له دومر ډیر ازواک سره مقابله ګرانه ده کودتای افسران هغوی ته وایي چې موږ هم د دا داود خان طلویاندی نور مختمره زې وسایط مو هم دغه ته ودروي او تاثیره ګټه شي تر دې وروسته هغوی نيسي او په دې ډول کودتا ته لمړنه لوی خطر لري کیږي د ماز ديګر څلور بجي او دیرش دقیقې رادیو افغانستان د برتکاونکو افصارانو لمړنۍ اعلامي خبروي چې پکې د دا داود خان د دا رژیم د رنګیدو خبر ورکړل شوی او لټولو په ځېقې قطعاتونه غوښتنه شوی چې لزاویونه خو زیږي د ماز ديګر 15 بجي او 15 لست دقیقې ولسمشر د ګلخانی له دویم پوره نه لاندې را کو شو چې خپل وزیرانو ګوري وزیران پر راټول شول ولسمشر هغه ته ګوري او نری موسکای پر شونډه د وزیران غليدي ولسمشر وايي هڅهوري نکاوه چې داسې حالت برازي او چې څه وشول نو پر خپل غاړه اخلي د ماز ديګر 15 بجې او 50 دقیقې د اوت خان همغه سي خپل وزیرانو سره په خبرو بوخده دا پخلمځي یو کارکون کې له لوخي سره چی په ډوډۍ کې نغختی څو ټوټه پنیر ساندويچ ور سره دی د دا داود خان لور تورزي ولسمشر یو ټوټه واخیسته او لو وزیران یو خپل چدوې هم واخلي د مازيګر شپک بجی مرستيال ولسمشر سید عبد الله یو کوچنی رادیو پلاس کني ولید ویان د کډتا اعلامي خبروي ټول ورته غوښول ولس مشر دواړو هغه افسران چې د اعلامیو متنونه په پښتو دری لوستلو پیژندل یو جګړه نسلم وطنجار او بل د هوایي قوا او دراستیزوال ډګروال عبد القادر و سید عبد الله په سپکاوي سره وای ته وس دي وطنجار ته وګوره د مسخوتن اتبه جی او 15 چلويخ دقیقې لاسرادیو بیا هم چالان او د بی بی سی رادیو پر چپو ولاړه ده لومړی خبري دا ده چې په افغانستان کې پوځي کودتا شوې خو دولس بشر محمد داوود او د حکومت پر خلک لاروخانه نه دي یو وزیر چې لنورو لریده او د رادیو غک سم ناوري لولس مشر نه پوښتې چې بي بي سي څویل هغوی هیڅ کومه نوي خبرې نه درلوده د مسخوته نه بهږي لارجنا رادیو ته زنګ وهل کیږي کی چې د حالات جاج واخلي لهغه خونه یو داشنه کس وای چی حالات سم دي او تاسې اندیخنه م کوي خو ارته په تلګي کې چې نور نو له په خونه او مامورینو څخه فرادي دي پاتې د ما سقوط نه هغې او د ایرش تحقیق دي د کورنۍ کار وزیر عبد الخالق ولسم سره وزیرانو څخه حالات لن رپورت ورکوي وایي چې د قرغه فرقه هم له لاس وته لې پرشخورو کې ومه فرقه هم بهراني ده او د حکومت بلوي بشادت داته د تا خپلويانو وجليدي پاکستان وارت د دفاع وزارت په شاوخوا د ارک ختیزو شمالي برخطه بریدكون کی رسیدلی او سخت ډزي کوي د ماخوتا نه بجي او سلوي ختقیقي وحید عبد الله ولسمشر تواندیس کوي چې پلازمینه په موقت دول کندار ته وليګدوي او په خپل جر د بهرنیو چار وزارت لاله د هغه خار پر لور حرکت وکړي داود خان او مشهر زوی عمر مخالفت کوي په داسې حال کې چې ورورې سردار محمد نېم وای شدا کار باید لاندې ښه شوی وای پر همدې حال یو موټر د ګلخانه ورته راسيږي 14 مشهر د کندار پر لور بوزي ولسمشره راوزي او چې څنګه غواړي موټر ته پورته شي د ارګ لا مخامخ جومات ته پری او دس کیږي بیا بل دس کیږي داود خان په بیړه بیرته ګلخانه ته ننوځي او په دې ډول لا ارګ نه د وتلو فکر په بشپړ ډول لسر نه وباسي د امس خوتن لس پجی او لست حقی پارک د نن حالات په چټکی خرابيږي د کډ د تامر شان په جمهورۍ گاډ کې د خپلو پلویانو نه چشميره ل لسو تر دیر شو رسیږي غوختنه کوي چې پر ارق فشار ډیر کړي د ګلخانه لمخامخ جوبات ته پر ماړې پر لپسي دځي وشوي د دا دالیس قندل ولګېد دا او تپ تیار شو د ګلخانه د لوی دروازې پیرادار ولګېد او مر شو دزو 15 دقیقې دوام وکړ او بیا ودریږي داسختن لس په جیو 15 دقیقې پرغولخانه کې خورا ډیر کسان ټپین شي او چې وي تیارده څوګنه معلوميږي چې رڼا ته راوځه کول شول نو ولسم شر ولي دل چې مشرزوي عمر مړ ده هغه ای بل زوي خالد په خورا سخت ټپی حالت کې پوینو کې پروت ده لوري زرلخت هم لګېدلې خو حالت ظاهرا تر خالد خده روري نعیم خان هم په خپل کې د کورنۍ او, او چارو د وزیر عبد القدیر للاس نه ویني بهيږي عبدالقادر په ټپی حالت کې هم هڅه کوي چې لکړکې نه د جمعه ترڅنګ په ټشوي بریدکون کې پر خپلې کوم نوي ماشينګړې وولي دولس مشر بلزوې خالد هم ساه ورکړه لوري زر لخت هم امړه شوه له بهر نه لا د زی روانې دي ولسمشر په څوکې ناشته د بچانو مړه ته ګوري خو ځاړي نه په سر کې څورګرځي هیڅ وګنه نه پوهیږي سترګې پر یو ټکی خخکړي او غلې دي وزیران هم زړه نه کوي چې خبري ور سره وکړي په ګلخانه کې د کوچنیانو بغارو داليزونه پر سر اخیستې دي د شپې یو لس بږي د خلک دیموکراټیک ګوند مشر نور محمد ترکه هم درادیو په یو خونه کې پر کاوچ غزیدل او سوچ وهی یو جیک پړه ملګری څنګه په چا او چا جوړې ترکه ترې پختنه کوي چې ولي ورختاي هغه وایي چې نه لوخخي جوړي د دوی خبر اعلان دي بشپړي شوې چې یو افسر په بيړه ورناوزي او وايي چې د سرخي پله ل 15 ملیوانه چټنګونه د خار پر خوا خوځيږي او ويره دادا چې د داود خان پلویان بوي تر کې یو مرستياله ببر کارمل په بيړه پورته شول او د څو افسرانو په بدرګال رادیو نو وتل چې له احتمالي بریدنې قانونا خندې کړي د ګون یو بل اجګ پړه غړی حافظ الله امین ل اسلم وطن جار سره پر رادیو کې کی پاتې کیږي او نور مشانه په خواجر واش کې په ځی هوائي د ګرتزي چې بشپړ د هغوی د پلویانو په ولک کېده تشپی 12 بجې او 15 لستقي ل بګرام نه بم غرزون کوي ته کې پاتې دي چې خارترل روان ټنګون له هوا نه بمبار کړي خو په مخابره کې سره په هیږي چې د ټنګون هم د کودتا ملګری دي او زکي له وشتور نه ډډ کېږي تشپی 12 بجې د مرکز پټولو پا پوزي چونوي کې ولکا د کودتا پلويانو تر لاسه کړې او وړاندې کوي چې هم د ننګرهار د فرقي د خوزېدو حساس شند شوې ده د خلک ديموکراټیک ګون مشال اوس داډه شوې چې پر حکومتځ واکونی برای مندلې ده یوازې جمهورری ګارد مقاومت کوي کو د ګارد له شپږده سو افسرانو او سرتیرونو هم ډیر لګې دلي او له پاتو سره یې مهمات په خلاصي دودي د ساور اتمه د شپې یو بج او شل دقیقې د گاډ قماندان جګړن صاحب جان په وځي کالی وېستلو په ملکی درېشه کې ګلخانه تورغه ول سپشرته خبر ورکړ او سی په گاډ کې درنه خیالت پېر شوی نوري نوڅه للاس پور نه دي ول سپشر ورته ول چې تومانچدي ورکړي او په خپل دې د ځان د ژغورلو په حس کې شي صاحب جان وزیران ته لاس ورکړ او لاړ دا ګلخانی په لوی ورکی نور څوک پیرا نکوي او ساتون کې هم هر څوک په خپل مخات تللی دی وزیران یا د ګلخانی په دالې زونه کې ګرځي او یا د خونې په کوم ګټ کې څنګه وهل دي ولسمشر د خپل پاتو بچانو سره د لاندینی پوړ په خونې کې ناسته او وزیران نه ورزي د جمهورری ګارد پاتې قطعات په خپل نو وخت رادیو افغانستان ودانې چې د ارګ په شمال ختیځو څنډو شاوخایو کیلومتر واټن لري په درنو ماشنګړو وښته او خخيور ماته کړی حفیظ الله امین په هوایي ډګر کې ډګروال عبدالقادر ته وویل چې لباګرام نه الوتکو ته د ارګ د وشتلو امر ورکړي ارګ تر هوایي بریډونو لاندې راغې د دلکشا ماړې بریج ولګید او نیم او ویجاړو په دغه بمباري او سر د ولسمشر د دا پلویانو داخله هم ورجه د چیخیل بګرام کندهار یا شیندن نه د مرستې لپاره لته کېرا پورتشي ټول ته جواب تشوي چې زمکني او هوايي ځواکونه بشپړه کو د تا كون کو تا وخت دي تر هوايي بمباري او ورسته په ار کې بشپړه چوبته خبره شو د سوره تما د سهار څلور بجي د خلق دموکراتیک ګوند پټ شوی مشان بیرته د ریڈیو افغانستان ودانه ته راغلل ته ویله راستې دوسر سم د ګارد پاتې سرتیرو بیا پر اډیو د ماشینګړو بریدو کړ او هله تاس کسانې وتر حول د دې بمباریو په جواب کې بیا ته راغلی او ورګي وښته د ځل د ګلخانه ماړې یو ګټ ولګي د اوري واخست اوس نو یوازې د سوزیدو غغو او دزی بش پړي ودری دلی پر ارګ عمرګونی چوبتی اخبر شوی و ولسمشر پاتو اسکرتو ولشي د خپل پریکړه کړی تاسې ورشي او سپیني جنډي پورته کړی د څور اتمه د سهار شپک بجی د کارت پاتي افسران او سرتیر برډکون کو ته تسلیم شول دوی په داسې حال کې چې لاسونی پورته نیولې و د پختونستان څلور لارې ته ورسول ولسمشر په رادیو کې کو دتې افسران ته خبر وسته و چې اسلم وطنجار او عبد القادر د خبرو لپاره ورولېږي نورما مر تاریخي دا ودان دي زراتکړ او د بلای سارل 300 سروړ سالوي ختم کمانډو کتي نه وختل چی ارکتورشي او داوت خان و نسی در څور اتمه د سهار شپک بجه او 15 لستقيقه د کمانډو کتي یو بلک افسران ګلخانی تورا و رسیدل یوتني په ورکی پر لپسی یو جاغور تشکړ بیا دنه ورغلل وزیران په داليزوني کې یو افسر امر وکړ څوک چې وصل نه لري دی خو دراشي بې وسلې وزیران د دوی خوته ورغلل او یو یو لګول خاني نه وېستل شول او څنګه د ټلیفون په خونو کې بندیان شول د مالی وزیر او دولسپښر مرستيال سید عبد الله او د کورنۍ او چارو وزیر عبد القدیر چې دواړو وسلې درلودې لولس مشر محمد داود سره پاتې شول د سور عتمه د سهار شپک بجې او ډېرش دقیقې د کوماندو بلوک پولیس مشر په سی ورغې د تسلیمي غختنې طریقې کې انتظار وګډ شو او د ګلخانې د داليزونو چوبټیا درنو پر لپسی دزو چې لیوي خوري نه و اوریدل شوي ما تکړه د سوره عتمه د سهار وبجي او د رښتقیقي رډيو افغانستان بیړنه خبر لري سردار محمد داود خان د لیونی مقاومت په نتیجه کې و وجل شو او په دې ډول د چلریش اکړ کې چونو ساتلو په پا پای کې د افغانستان د تاریخ یو باب وو او وخت پر نوی پاڼه د وینو سور دا پوري شو و ایو. آخرین بقایای سلطنت ظلم استبداد و قدرت فامیل خاندان نادرخان صفاق خاتمه یافت و تمام قدرت دولت و دست خلق افغانستان قرار گرفت